صاحبانو په ابتدا کې تمهیدن یو خبر در تکوما داغې نه پس به ان شاء الله تعالی زما په خبرو باندې بیا لږ په اسانه باندې پوهیږئ. دا یاد لرئ او دا خبره په ذهنو کې در سره واچوئ او داسې ځان سره په ذهنو کې واچوئ چې دا خبره نار نه په قبر کې هېره شي او نار نه په حشر کې هېره شي او هغه خبره دا ده چې که یو انسان ډیر نیک وي ډیر زیات د هغه ښایسته منځونه یي د هغه ښایسته عبادتونه یي د هغه روژې د هغه صدقات او خیراتي د هغه ذکر و اذکاری تلاوتی درود پاکی یو ډیر نیک انسانی خدا یاد لرئ چې د هغه په زړه کې محبت ادب د مصطفی علیه الصلاۃ والسلام مبارک نه سره د دغه منځو سره د دغه روزو سره د دغه عبادتو رب لا یزال په حضور کې دا انسان او دا عبادت یا مردود دي دا قبول او منظور نه دي دا یاد لري او په دې باندې زار ته متفقون علی حدیث وایم ځان نه یو خبرم زنار تکوما امام بخاری امام مسلم ابو سعید خدری سے حدیث ارتوائے مباد کی و تمہید کے دا خبر ارسایات لرئی د انسان پا عباداتوں کی کوتاہی نشتا پا تقوی کی کوتاہی نشتا پا ذکر و اذکار کی کوتاہی نشتا خو کوتاہیا کمیا دا رسول اللہ مبارک پا محبت کے دا رب لا یزال پنیز باندے دا انسان مردود دے دا قیدہ دا قانون دے منزونه یا پورا دی او دسونه یا پورا دی روزی یا پورا دی صدقات یا پورا دی نیکی یا پورا دی پا معاشرہ کی پا دیر نیک سڑی باندے یادگی خوچ محبت دا آقا علیہ السلام مبارک پا نشتا زمکی والا خو نیک ارتویل ایشی خو اسمان والا پنیز باندے دا انسان نیک نہ دے بل طرف تا پا دی مرتا حدیث وائما او پا دا دوائیما خبر باندے مرتا حدیث وائما بل طرف تا یو انسان دے دا اغی پا عباداتو کی کوتاہی دا یعنی چنات سا کمزوری دا منز کی کمزوری دا پا روزو کی کمزوری دا پا نفلو کی کمزوری دا پا ذکر و اذکار کی خیرات صدقہ کی پا تلاوت کی یعنی پاغی کی کوتا دے پاغی کی کمزور دے خو صاحبانو زڑیا محبت دا مصطفیٰ علیہ السلام نا ڈک دے زڑیا ادب دا مصطفیٰ علیہ السلام مبارک نا ڈک دے حضور مبارک سر مین دا ربنا پس پا مخلوقاتو کے دا طول و نزیات اور سر مین دا حدیث بارتا انشاءاللہ بیانو ما دا اغ انسان دے چا رب لا یزال پنیز باندے دا قابل قبولم دے او دا اغ انسان دے چا دا مصطفیٰ علیہ السلام دا محبت تا وجنبا یا پورز دا قیامت باندے رب لا یزال جنت لبوزی کہ کوتاہی پا عباداتو کی راشی اور محبت دا مصطفیٰ علیہ السلام ہوئی آغا کوتاہی پا عباداتو کی مصطفیٰ علیہ السلام مبارک محبت پورا گئی خوک چرتا کوتاہی پا محبت دا مصطفیٰ علیہ السلام مبارک کیوا طول عمر سر بسجود ربتا چه تدا خپل تندے اور تا تھور کڑے اور تا خڑی اکڑے ستا پا عباداتو باندے آغا کوتاہی چه پا محبت دا مصطفیٰ علیہ السلام مبارک کی دا اغرب بلا یزال نپورا گئی دا یو قانون دے دار سر یاد ساتے